د افغانستان دغه تاولانه عبرت واخله ها د غیرت هغه پختون دی تم پختونی بالکل من خلق په ځان باندې پټو سره د پټو سره د ایمانانو سره سکی او تر هغه ته په دی علی شرنډي باندې د پاسه د پیسې ته د کوي کنه نو البته یو پاکستان کې ستام دما د امید چې ته دا کار کین ستام مور او ستا خور به موبایل ګوري د غیرتی مشر پختون خبرې د باندې اورم چې اصل کې پختون دی ته ویلې شي ځکه چې رمنګ پختانه کو وسو ورسې پونوم باندې پختانه پاتې شي وسو نور د پختو را پکې یو شیز نشته دی تاسو خیال کړئ کنج دغه مسافر دغه تلاش شي په ځان باندې خولي تیرې د خپل بچو لپاره چې کم دی د تو درو روپو لپاره لاړ شي او بیا دغه چې د پاکستان نکم پختنه ډمې لاړ شي نو په غوونه روپې خري د دغه په باره کې دغه مشر یو پختون چې کم دی دغه خبرې کړې دی والله چې زه حیران کړم ټول مسافر ته واجب غوند کې پیغام ورکړل دا سره سره دا ویډیو ګوري او خاص کر د نور مسافر سره ضرور شریک ځکه چې من خلک چې کوم د پدې سوشل میډیا باندې لګي سوشل کې داخله دغه تل درشي دیو نه لیک شانت څنډه کوي دیو نه احتیاط کوي په دې ونه روپي دیو نه روپي مور کوي خو بیا هم دغه پښتانه چې کوم نه پويږي بس دا خلک پلاکا روپي چې کوم دی راوړي دغه مسافرونه راځي تاسو د دې مشر دا خبره ووري فیصله تاسو خپل باندې وکړي چې دا په حق باندې کنه پنا حق تب دا اوس مسافر دی کنه خپل دی اړې لته لیدي او بیا موبایل هم نیولې کنه مطلب ټیک ټاک جوړي ښه کوم خو زه تاسو ته هریانې ما چې دلته کې یو خزر راغلی دا نه مې چېرته ویډیو کړی نه په دې باندې پوهېږم پوه شي علي شاه نومې دی او د مور مېسه نوم دی پېژنې سونیا شاه او د پلار دلنې داوچا نوم دی زه ستاسو نه دا تپوس کوم چې تاسو د استراحې ته تللي او دا خزر راغله نو ټیک د دا موته ویلې چې راغلی په خپل باندې ماته مسافر ښکاري چې د انډیا وی جنې له تاسو غیرتیانو پښتنو چې انده کوله غیرتیانو ته ځم بالکل پښتانه ډېر غیرتي دي هم یو 2015 چنده کله چې رالی د عمل دی ولید لا شومرېلا د عمرې نه په عمره کې کتا ته مخصوص شي دا د پوینت خبره دی یو عمره ټیکټ اغسته او پاکستان ما مودرولې دی غیرت خلکو په ور کې عمرې لې ولې وي ماحول کې د عمل تر اغلی مزدورې لا او بیا د مزدوري ټول خلک بې روزګار نه استه او د ټاکې در په سره لیک د نمبر پیسې و سره هم نه څونه مې غوښتل څوک دا وایي په دې جواب کې چیرې زما سره ډېر دولت راځي نو بے غیرت انسان ته چې دې جنې له پیسې ورکړ ته دا وړ وړ د خاندګانې وته کې سعودیان هم وته نشي ګانا ته دا پیسې راوخلا ته په دې موبایل کې ګوره ها چې په پاکستان کې د خلکو واړو واړو بچي او د اختر جامې نه بے غیرت د پاکستان دغه د افغانستان هغه اړ نه سنوم دي عطاولا عطاولا د افغانستان دغه عطاولا نه عبرت واخلا ها بے غیرت هغه پختون دی تم پختونی بالکل من خلک په ځان باندې پټو سره د پټو سره د ایمانانو سره سکی او تر هغه ته په دی علی شرنډي باندې د پاسه د پیسې ته د کوي کنه نو البته یو پاکستان کې ستام دما د امید چې ته دا کار کین ستام مور او ستا خور به موبایل ګوري صحیح خبره ده خور دوه خلک دا کار کوي کنه نو ستا د مور او خور سره هم د موبایل ور سره د بګوري د ټیک ټاک او د بګوري نو هغه به سوي غیرتی خزې خوې بچیرا نه لټی په دغه غیرتی نه کوي یو چې مهدا دغه تک دا کار کوي راشه تاسو په پاکستان کې دا کار کوي اې هاشم سنشته بیا غرض دا پیسې را غونډه کا او د پاکستاني دي مانان لا غریبانان لا کونډه لا مسکینان لا ولېګا او تر هغه ته په سعودي عرب کې ته په ډوډو باندې پیسې خري زمادہ را پیغام وچ بده بان سو غیرتی سړی ان شاء الله چا به نه خپچي او چې بے غیرت ای ها پرې دې زلو چي او کومه دې بده بان د پاسه سګ اخو دې خو ویری بیا په زما سره غره په زرګاو کا شاندي چې غره دې بده نه پر ټوب بده نه و سم وری ته پختون نه چې ته بده بان په کارم داسې دې بین چې پختون نه شرمای کنه دا چې تل دې وګوره ستاده یې قانون ستاده د ناشته پاتې سه پوزیشن دې د اوسه په چې دا پیسې خرجو ټیکټ واه لا کوړته راشه ته ولې کوړته نه ځي مطلب چې دلته تاسو پښتون شرمې مهرباني وکړئ دا خزه دې ځګینه لری کوي خا تاسو دا خبره واورې د مشر سپینګری بابا جی کنه چې مطلب تاسو دلته به سل راغلی استی چې تاسو روپي دومره سیوا دي کنه مطلب بیا ولې کوړته نه ځي به دلته ډېرې د لپاره سناسي ته سودی یو ریال چې کوم د پاکستان کې 300 روپۍ جوړیږي یو ریال چې کوم د سونه قیمت دی کنه چې تی دغه ډمل ورکه د غلطه کنه دلته په کور کې ستا غریبانان بچی ستا بچ کوم د اخر کو ستا بچ ملدار مې مطلب ستا روپۍ ګټلیم دي کنه دلته ستا په کلی گاوند کې غریبانان ني
اختر دی کنه اغول دغه روپی رولیګه چې ټول همشت روجی ونی ولي کنه او بیا چې کم دی دغه یو ورځ باندې ته نه پویږي په ځان باندې او دغه ډمه چې کم دراشه او تا مطلب هغه قسمه تمنټ دی دی حالات تور سه کنه چې مطلب تا دومره متاثر کی هغه قسمه قسمه ډانسونه توږي ته په دې باندې نه پویږي بس اغول روپی ورکې کنه تاسو په خبره باندې خبرې وړي چې پښتانه دې ته نه ویلې کیږي چې مطلب ترازه په پردی ملکونو کې چې کم دغه شان قسی پی سی کا پښتون خو چې کم دغه عزت عزتمن قوم دی پښتون خو چې کم دغه عزت عزتدار قوم دی کنه اوس بډې مسافر زما په دې باندې خپکیږي چر مطلب ته ولې زمونږ په واره کې تر خبرو کې لري خو کم اس کم زه ټول مسافر نه دوم کوم مسافر دا شیز کوي کنه دغه کم ډیره کې چستا سو وسیږي اول خو کوم دغه ځان سره په دې ډیره کې پریدي مړه چې وته ځان ته پښتون وي ک پریدي نه ځان سره د سره سره خبرې کوي مو ځکه چر دا د شیزونه وبیر تر اوسه واقعيږي ک دغه یو پښتون چې کم دی ک دغه مسافر ته تاسو دسی مطلب په دې باندې تنقیدونه کوي تاسو ته چې مطلب دا ځخه کار کړی دی دغه سوال بیا نور شوګان لږي او دغه پښتانه بچ کم دی لوټي دغه مسافر نه بروپي خپل ځان د فار بچ کم دی چت کوي خو کو تاسو خیلو کوي کنه دغه سعودي چې کوم سمره مبارک ملک دی دغه سمره مبارکه خاور ده دغه پیغمبران راغلي دي الله پاک به اسی په دغه خلکو باندې عذاب نه راولي جره دی داسې شي شروع کړی دي نو کایندلی دغه مسافر ته زدا یو پیغام په اخره کې بیا ورکوما که چرته تاسو په خپل حال باندې رحمونه کوي نو الله تعالی به مخر کوته باقی دغه ور کې شند پیغام مو چې تاسو زرو شرکه مکه دا ویډیو خوښ شوه نو مسافر سره شرکه ان شاء الله په بل ویډیو کې ملایو تر تاسو پرمایسانانه شکه جزات الله پامن.